السلام علیکم قدرمنو خیال بچا خیال دا یوټیوب چینل دا خیال رنگونه تاسو ته مخاطب یم نن را سره دراجولی خان خیستا واز وره دا خو معیاري ویډیو کانو دا پر دا خیال رنگونه یوټیوب چینل یاد ساته پلار کی ناز دی مستا رات لوتا او او خلق لاس پسر راکا گلی ونوتا یانو نن سبا مستا غمونا ملمان دیا او او دزرغ وخی ورکوم دی ملمانوتا او کنا یانو د خپل تن غوخ می اوړل بازار تا او یا ما په خپل غوخ داسې आवाज وکړ او کنا یا غوخ والې ز پیسې وړ ما یار تا نو خریدار می په بازار کې پیدا نکړ یا واپس را عالم شرمیندا اوتری تم یار تا نو بے وفا پد خاطرن پوئی گنو یارا شو کدا خبری وفادار تا یا خلقا وپا پچا کی نشتا نوائی حواسی پخ پلوز لنو ما کوئی ظلمونائی یا خدایا دمین جانان راکی او کنا یا چی پس پیڑو یا وخم نیاز بمیوڑی نگذرے خدایا بی درد لا دل ورکی او کنا اچ د دل منا سړی د حال خبر شینا یا خدایا دا څنګه زمانہ شوا دغه خدایا دا څنګه زمانہ شوا چی بے وپا جانان تا بیا متازہ شمنوائی زما چې کومه مجبوری و اوسم هغه سدا زما چې کومه مجبوری و اوسم هغه سدا ستا چې خستا خپل زونی و اوسم هغه سدا ستا چې خستا خپل زونی و اوسم هغه سدا زما چې کومه مجبوری و او سم هغه سدا مسکے شوی اننگو کے بد خم پیدا شو چیپ مسکے شوی اننگو کے بد خم پیدا شو چیپ مسکے شوی اننگو کے بد خم پیدا شو پمر دا غمر چی سختی و او سم حغ سے در پمر دا غمر چی سختی و او سم هغه سدا ستا چې خستا خپل زونی و
اوسم غسه دا ستا چې خستخ کول زوانی و اوسم غسه دا زما چې کوم مجبوری و اوسم غسه دا